السلام علیکم زایما اخونزاده اینا کتون کو امید لرم چې تاسو به خیر جوړې او دا ویډیو د دې لپاره جوړم چې د څو ورځو نه ډېر پوسټونه روان دي زموږ د دې ایریا خبره کوم ډېر رونه داسې چې سي مطلب فیسبوک کولا کې ټس پوسټونه هغه سي پوسټونه چې مطلب مینې ختمولو پوسټونه یې یو بل ته مطلب چې کوم نظر کې بوغه ساتل او داسې بد رد ویل کنه نو چې کله د ترقۍ خبره راشي چې مونږ یاره داسې پوسټونه وکړي چې زموږ د کلی چې کوم دی دا لږ ترقي وکړي د روډ په باره کې چې کوم دی پوسټونه وکړي د نیټورک په باره کې وکړي تاسو زموږ د روډ حالات کتی شئ تاسو چې کوم دی د نیټورک حالات کتی شئ دلته اوس پورې 2G ده نو داسې قسمه پوسټونه چې کله مونږ وایو نو یو کس هم پوسټ نه کوي او کله چې مطلب چې یو بل پسې کنسل او رد بد او مینه ختمولو د غراشي د سیاست کې اوس عام خلکو سکار دي کم کس کرن چې مطلب سیاست کوي دا خو خپل په مېس کې خپل کې خبرابري او عام لوکل چې کوم عوام دي بس دیو بدا پوسټونه کوي نو دا ویډیو د فار جوړم چې څنګه تاسو مطلب دا خسي غلط پوسټونه کوي نو دې لپاره چې کم دي تاسو کا خپل پوسټونه هم شروع کوي مطلب خپل د علاقې د ترقۍ د لپاره د روډ د لپاره چې کم دي د خپل علاقې نتورک د لپاره نور د سي ضرورت چې کم زموږ علاقې کې کم ترقياتي کارونه د حقي د لپاره پوسټونه کوي د سوشل میډیا د سوشل میډیا نه سبا ډېر غټ پاور دی خو موږ د پاور پیژندل نه دي دا موږ دغه پاور چې کم دي د موږ غلط استعمال او نو دغه د وجه چې کم دي زموږ علاقه ترقي نه کوي نو موږ دغه ناظمانو پسې لګېدلی یو دغه ایم پی اوګانو پسې پرایم منسټر پسې لګېدلی یو دغه پوسټونه پرېږدی او دغه څومره چې مطلب دغه سي پوسټونه کړل دي تو خو موږ تاسو خپل د علاقې د ترقۍ لپاره دومره پوسټونه وکړي نو بیا تاسو وګورئ چې د سوشل میډیا څومره پاور دی ستاسو علاقه څومره ترقۍ کوي نو خپل دماغ خپل مایند چې کم دی پازیټیو طرف ته وګرځوئ همیشه پازیټیو پوسټ کوئ پازیټیو ویډیو جوړوئ نو دینه به فائدہ دای چې علاقه کې به مطلب امن وي زمونږ ترقی زمونږ علاقه به چې کم نه پتا را کوي روان شي ولې چې زمونږ خلک په سوشل میډیا چې امن وغواړي نو یو کس یو پوسټ وکړي نو هغه چې کم دی نو 3-4 هزار دغه خلکو ته خو درې کې کدي سي ما ته صرف لاړ یو تحصیل لازم ته یا چې کم دی دغه ایم پی ای ته خبر وکړي چې مونږ ته دا ضرورت دی هغه چې کم دی نه پوره کوي کسٹمر راضی نو ویډیو په مز مز کې کټ کیږي او مازیان سره موږ ایم پی ته خپل یو مسره وړاندې کو نه ښه ایم پی یو کسې بس کا وای کړه خو وای کړه کو وای نه کړه نو بس اګنور کی کنه او کوم چرتا فیسبوک ته دا خپل د ضرورت یو کس اپلوډ کو بیا بل کس اپلوډ کو نو یو یو کس پوسټ چې کم دي 3-400 خلک پوری آی کی چې کم دي د د ډیسټریک ضلع یا تحصیل ټول خلک چې کم دي هغه ته مسله ښکار شي چې یاره دا مسله د غزي ته د ضرورت دی نو بیا په هغه باندې ضرور ایکشن اخیستی کیږي یو کس پوسټ کو کې نه اخیستی کیږي خو بار بار مطلب ډیر کسان د نیټورک دپاره روډ دپاره د علاقې ترقۍ دپاره پوسټ وکړي نو بیا چې کم دي مطلب په هغه باندې ضرور ایکشن اخیستی کیږي نو تاسو دا فضل پوسټونه پرې دی چې نا تحصیل ناظم داسی او دغه ایم پی داسی او پرایم منسٹر داسی دا کیسه پرې دا فضل کی سی دی ماین خپل بدل کی فازي ټو طرف ته بوسي ها که سم پوسټ کوي چې تاسو تر کې راځي تاسو تر تاسو علاقه ته تر کې راځي دغه سې قسمه پوسټونه کوي نو د ویډیو مقصد می داو مین چې تاسو چې کم دی خپل مایند لک چینج کوي خپل د علاقې لپاره مطلب د خپل د علاقې ترقۍ لپاره پازیټیو پوسټونه کوي چې تاسو علاقه مطلب ترقۍ وکړي او دا نور پوسټونه پرېږدئ دي کې جنگول او دا یو بل د رد بدویل دا دغه قسمه پوسټونه پرېږدئ نو یو انسان چې بل ته رد بد وایي پوسټ وکړي نو خلک ستا پوسټ وګوري دا نو وچیره د پلان کې کستا دا رد بد ویل دا پلان کې کس کم دا مطلب دا ښه انسان نه دی هغه تا ته وایي یاره دې دا سی نازه به الفا استعمال کړل دي په دې پوسټ کې نو هغه تا ته وایي دا دا انسان ښه نه دی دا چې کم دی بیکاره انسان دی نو په دغه پوسټونو باندې موږ تاسو ښه نه ښکارو ښه پوسټونه کوي خپل علاقې دپاره خپل د رقۍ دپاره نو دغه لپاره مې دغه وړه شنډې ویډیو جوړه کړه نو کما نه په دې ویډیو کې څه غلطي شوي نو زه تاسو نه معذرت غواړم د الله په امان